बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई मोहम्मद इसाक, फैकल्टी मेंबर ऑफ केमिस्ट्री, ऑक्सफोर्ड एजुकेशन अकेडमी बटखेला। संग ऑनलाइन लेक्चर शुरू करियो और ऑनलाइन लेक्चर के बाद 8th क्लास द केमिस्ट्री चकम पोर्शन दे दागुई द साइंस द बुक केपी टेक्स्ट चकम दे नो अगमा डिलीवर काओ थ्रू आवर दिस ऑनलाइन यूट्यूब चैनल्स चकम जमंग फोरम दे दागी फजरिए सरा हाँ नो फरून चकम कम टॉपिक कड़ो या जमंग लास्ट टॉपिक चकम अगर केमिकल इक्वेशन बबारा क्यों चेरा केमिकल इक्वेशन सतवय और फागे मंगजान से कड़ो नन्हे टॉपिक जमंग दे आउट टू बैलेंस अ केमिकल इक्वेशन जका छे द केमिकल इक्वेशन यो करेक्टरिस्टिक्स तारे जे केमिकल इक्वेशन मस्ट बी बैलेंस दा बस ही बैलेंस हुई उस केमिकल इक्वेशन बमंग बैलेंस को संगा नन्हे जमंग टॉपिक सरे चेरा यो केमिकल इक्वेशंस कम चे अनबैलेंस दे बैलेंस न दे दा उमंग संग बैलेंस को खुद आगे नमक के बैलेंस केमिकल इक्वेशन सतवन लॉल बाबा बैलेंस केमिकल इक्वेशन बाने जान सको उपयोग चेरे वो बैलेंस केमिकल इक्वेशन सतवय now chemical equation in which the number of atom of each element taking part in a chemical reaction are equal at both reactant side and product side are called balance chemical equation और अगर chemical equation पर कम chemical equations के reactant side तक कम elements पता केमिकल रिएक्शन की साली नो जगह एलिमेंट्स द एटमों तादाद फकार दा चे पर प्रोडक्ट के होम से अगर इक्वल जी औ बराबर हुई चकरा दा टाइप केमिकल इक्वेशंस हुई नो दा टाइप केमिकल इक्वेशन दमंग बैलेंस केमिकल इक्वेशन वायु लेकिन मतलब यो केमिकल रिएक्शन की रिएक्टेंट साइड ता पोर हाइड्रोजन एटम इन्वॉल्व कीगी नो फकार दादा चे बदा केमिकल रिएक्शन के पर प्रोडक्ट साइड के यौदासी सब्सटेंस यौदासी कंपाउंड जोशी चिरागा सर पोर हाइड्रोजन एटम्स प्रेजेंट हुई मतलब द खास एलिमेंट्स कम से पता केमिकल रिएक्शन की साग सिरा दाग द एटमों तादाद रिएक्टेंट ऑफ प्रोडक्ट साइड बांधी इक्वल पकार दे नुशकल दगा तादाद द योबल इक्वल वी नु दगा केमिकल इक्वेशन त बेबे मंग वायु बैलेंस केमिकल इक्वेशन वायु लाइक लेट एग्जांपल नंबर 1 तता सु गोरे 2H2 + O2 और 2H2O हाइड्रोजन द ऑक्सीजन से रिएक्शन के और वाटर जोड़े उसके देख केमिकल इक्वेशन तो जू गरम टोल नंबर के बजाय एलिमेंट जानता एनालाइज को मशरा बदे केमिकल रिएक्शन के कम एलिमेंट सरी अगेन वाली दल हाइड्रोजन और ऑक्सीजन सरी पर रिएक्टेंट के दी उस द हाइड्रोजन जमन सरी 2 2 4 मतलब द हाइड्रोजन दो मॉलिक्यूल्स दियो द हाइड्रोजन गैस पे यो मॉलिक्यूल के दो हाइड्रोजन तो फॉर 2 मॉलिक्यूल्स के बाद हाइड्रोजन 4 एटम तो फॉर रिएक्टेंट साइड के हाइड्रोजन 4 एटम सरी आगा इन्वॉल्व देवा पर केमिकल रिएक्शन के सके इसाली ऑक्सीजन तक मंगूर ना ऑक्सीजन यो मॉलिक्यूल्स दे ऑक्सीजन पे यो मॉलिक्यूल के 100 एटम्स दी 2 एटम दी ऑक्सीजन 100 एटम्स दी पर रिएक्टेंट साइड के 2 खा कोस प्रोडक्ट तो गुरु पर प्रोडक्ट के 2 मॉलिक्यूल्स आप H2O जोड़ेगी मतलब द वाटर 2 मॉलिक्यूल्स जोड़ेगी क्लियर शो 2 मोल्स जोड़ेगी हम का मॉलिक्यूलर लेवल बाने स्टडी को यार यो मॉलिक्यूल सपोज को द वाटर 100 मॉलिक्यूल जोड़ेगी 2 मॉलिक्यूल जोड़ेगी हाँ उस दे साइड तम हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एलिमेंट्स थे हाइड्रोजन तो गरम 2 2 4 हाइड्रोजन एटम्स दी जगह द वाटर 2 मॉलिक्यूल्स जोड़ेगी पयो मॉलिक्यूल के द वाटर जमन सरसरी 2H2 2 हाइड्रोजन नो पर 2 मॉलिक्यूल्स की बस 4 हाइड्रोजन ऑक्सीजन पे किसी जमन सरा द वाटर पयो मॉलिक्यूल के 1 ऑक्सीजन भी नो पर 2 मॉलिक्यूल के बस 2 ऑक्सीजन छी उसके देख केमिकल इक्वेशन तो जू गरमा नो पर रिएक्टेंट साइड बंदे द हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तादाद से कम दे आगा पर प्रोडक्ट साइड बंदे द हाइड्रोजन और ऑक्सीजन द तादाद से बराबर है तो द केमिकल इक्वेशंस यो बैलेंस केमिकल इक्वेशन दे हाँ नेक्स्ट एग्जांपल कार्बन प्लस ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड लावर को बस रिएक्शन तो गरम छबे रिएक्शन के कम एलिमेंट इसाली नो पर दे केमिकल रिएक्शन के कार्बन और ऑक्सीजन एलिमेंट इसाली रिएक्टेंट साइड के कार्बन यो एटम इन्वॉल्व दे द ऑक्सीजन यो मॉलिक्यूल इन्वॉल्व दे द ऑक्सीजन पे यो मॉलिक्यूल को 100 एटम नहीं 2 एटम दी ऑक्सीजन 100 एटम दी 2 एटम दी प्रोडक्ट साइड द कार्बन डाइऑक्साइड गैस जोड़ सो है दागी लिट 1 मॉलिक्यूल जोड़ सो है तो यो मॉलिक्यूल CO2 की यो कार्बन दे दो पे किसी ऑक्सीजन दी उसका दे कंपैरिजन से शुरू कमा तो रिएक्टेंट साइड के द कार्बन और ऑक्सीजन तादाद पर प्रोडक्ट साइड के द कार्बन और ऑक्सीजन से बराबर दे नो दा हम यो बैलेंस केमिकल इक्वेशन दे नेक्स्ट एग्जांपल नंबर 3 के CH4 और 2O2 रिएक्शन के कार्बन डाइऑक्साइड जोड़े और वाटर जोड़े मतलब चिकल मीथेन गैस आगा सुजीन आगा कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर जोड़े हाँ पद्दे केमिकल रिएक्शन के कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से आगा इन्वॉल्व दी मतलब द 3 एलिमेंट इन्वॉल्व दी द कार्बन पे के बे 1 एटम इन्वॉल्व दे द हाइड्रोजन पे के 4 एटम इन्वॉल्व दी और द ऑक्सीजन पे के 2 मॉलिक्यूल इन्वॉल्व दी पे यो मॉलिक्यूल को 2
ऑक्सीजन एटम वि नو 2 के बाद मोंग स शी 4 शी ऑक्सीजन पे सो इनवाल दी 4 इनवाल दी प्रोडक्ट साइड तक मोंग गुरु नो कार्बन पे सो दे 1 ऑक्सीजन पे सो दे मोंग सारा 2 पर कार्बन डाइऑक्साइड की दी आउ 2 पर से की दी 2 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर जुड़ शी 2 दा शो ऑक्सीजन पे सो 4 शो ऑक्सीजन पे सो 4 शो कज हाइड्रोजन तो गरम नो हाइड्रोजन पे मोंग सारा 3 2 2 जा 4 पे हाइड्रोजन दी नोस दी केमिकल इक्वेशन तक जो गोरमा दी केमिकल इक्वेशन के द कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन द एटमों तादाद रिएक्टेंट साइड बांधे चिकम दे आगा प्रोडक्ट साइड बंदे हम द कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन द एटम्स द तादाद सरे इक्वल दे बराबर दे दा हम यो बैलेंस केमिकल इक्वेशन दे कदी केमिकल इक्वेशन तो जो गोरमा नो दी केमिकल इक्वेशन के जमंग सरा CH4 + O2 CO2 + H2O पर दी केमिकल रिएक्शन के कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एलिमेंट्स चिकम दी आगा इसाली पर रिएक्टेंट के द कार्बन ये एटम इनवाल दे द हाइड्रोजन 4 एटम इनवाल दी और द ऑक्सीजन 2 एटम 3 आगा इनवाल दी हो गज प्रोडक्ट साइड दो गोरमा प्रोडक्ट साइड के द कार्बन ये एटम इनवाल दे जोड़ से दे द हाइड्रोजन 2 एटम्स जोड़ से दी और द ऑक्सीजन 3 एटम्स जोड़ से दी नो कार्बन रिएक्टेंट साइड तो हम वन दे प्रोडक्ट साइड तो हम वन दे इट्स ओके दा ओके हाँ हाइड्रोजन रिएक्टेंट साइड तो पूर दी हाइड्रोजन प्रोडक्ट साइड तो 3 2 दी ऑक्सीजन रिएक्टेंट साइड तो 2 दी और प्रोडक्ट साइड तो 3 दी मतलब तो उस मसला रहा पर दी केमिकल इक्वेशंस के पर रिएक्टेंट के द हाइड्रोजन और द ऑक्सीजन तादाद पर प्रोडक्ट के द हाइड्रोजन और द ऑक्सीजन द तादाद न रहे बराबर इक्वल न रहे दा यो बैलेंस केमिकल इक्वेशन न रे दा केमिकल इक्वेशन यो अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन दे हाँ नेक्स्ट 3Fe + H2 Fe3O4 + H2 तो दी केमिकल रिएक्शन के आयरन एलिमेंट्स हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एलिमेंट्स इनवाल दी द आयरन पे 3 एटम्स दी द हाइड्रोजन पे 2 एटम दी द ऑक्सीजन पे 1 एटम दे रिएक्टेंट साइड था प्रोडक्ट साइड तो आयरन 3 एटम दी कम से रिएक्टेंट साइड तो इट्स ओके दा ओके रे हाइड्रोजन जमंग सारा रिएक्टेंट साइड के 2 दे प्रोडक्ट साइड तो हम 2 दे दाऊं ओके रे ऑक्सीजन रिएक्टेंट साइड तो 1 एटम इनवाल है और प्रोडक्ट के ऑक्सीजन एटम्स पूर जोड़ से भी दी नो दे के वो जमंग सारा पर दे केमिकल इक्वेशन के पर रिएक्टेंट साइड के द ऑक्सीजन तादाद पर प्रोडक्ट साइड के द ऑक्सीजन एटम द तादाद न दे बराबर द केमिकल इक्वेशन बैलेंस केमिकल इक्वेशन न दे यो अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन दे नेक्स्ट जमंग सरकम टॉपिक देनो आगा दे चेरा यो अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन लगा संचिदा 5 केमिकल इक्वेशन मा सकड़ो मंग स्टडी क्लंदन नु पदे 5 केमिकल इक्वेशन के फर्स्ट सेकंड और थर्ड वन जमंग ससु बैलेंस केमिकल इक्वेशन हो खुदा लास्ट 2 केमिकल इक्वेशन बैलेंस केमिकल इक्वेशन नदी नोस द अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन ममंग बैलेंस को संगा नेक्स्ट टॉपिक जमंग सर दे हाउ टू बैलेंस एन अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन यो अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन बा बैलेंस को संगा हाउस ममंग को बैलेंसिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन संचिमंग फल्लाप कंजर्वेशन ऑफ मास के मुंग दा खबर करेदा चियरा यो केमिकल रिएक्शन के बा मास न क्रिएट की गयो न बस की डिस्ट्रॉय की मतलब न बा मास से वाकी हो न बा मास से की कमी की मतलब केमिकल रिएक्शन के बाद रिएक्टेंट मास द प्रोडक्ट द मास सी पकारदा चे बराबरी नो कदास ई वे दाहम पकारदा चे केमिकल रिएक्शन के रिएक्टेंट साइड द सोनो हम एटम्स इनवाल दी पकारा चे आगा एटम बे प्रोडक्ट साइड के होमी नो आला बे मास सी इक्वल वी और दगा पे नामे ना तमंग सवायु बैलेंसिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन होता है शेरा यो अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन बा मंग बैलेंस को संगा नो अकॉर्डिंग टू लॉ कंजर्वेशन ऑफ मास ऑफ रिएक्टेंट इज इक्वल टू मास ऑफ प्रोडक्ट पकार दे बराबरी नो चिकल हम द रिएक्टेंट मास द प्रोडक्ट बराबरी पकार दा चिदासी अकॉर्डिंग टू लॉ कंजर्वेशन ऑफ मास नो बे पकार दा चिक द कम एलिमेंट सोनो हम एटमु द रिएक्टेंट साइड के इनवाल दी फकार दा चिदा आगा एलिमेंट आगो न एटमु द प्रोडक्ट साइड की होमी चिकल हम मंग केमिकल इक्वेशन बैलेंस को आगे पर डिफरेंट मेथड्स दी और टूल न सिंपलेस्ट मेथड्स और कॉमन मेथड्स आसान तरीका से मंग यो बैलेंस केमिकल इक्वेशन सको यो अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन मंग बैलेंस को आगे तमंग सवायु आगे ता ट्रायल मेथड व यो ता इंस्पेक्शन मेथड व ट्रायल मेथड या इंस्पेक्शन मेथड मीन
ریاکټنټ سایډ ته به زه د ایلیمنټس د ایټمونو انسپیکشن کومه هغوی به زه څه کومه انالایز کومه هغوی ته به زه ګورم د هغوی به زه ټرایل کومه چې یاره د دې ایلیمنټس دا څونه ایټمونه چې به د ریاکټنټ سایډ کې انوال دي آیا د دې ایلیمنټس په پراډکټ سایډ کې هغونه ایټمونه شته او که نشته نو دې میتھډ ته څه وایي انسپیکشن میتھډ یا ټرایل میتھډ نو موږ به کیمیکل ایکویشنز یو انبیلنس کیمیکل ایکویشن چې موږ بیلنس کوو نو موږ به انسپیکشن میتھډ یا ټرایل میتھډ څه کوو هغه یوز کوو په هغې کې به موږ ریاکټنټ سایډ ته د ایلیمنټ د ایټمونو انسپیکشن کوو یا به د هغوی ټرایلز کوو د پراډکټ سایډ سره او پراډکټ سایډ ته به ګورو چې یاره دا د هغې ایکول دی او که نه دی نو د انسپیکشن میتھډ دپاره 5 سیریز موږ سره سټیپس دي دا 5 سټیپ به موږ فالو کوو او یو انبیلنس کیمیکل ایکویشن به څه کوو بیلنس کوو نو فرسٹ پوینټ دا دی چې رایټ ډاون انبیلنس کیمیکل ایکویشنز که زه فرض کا یو ایکویشن بیلنس کول غواړم دا ایکویشن به انبیلنس وي نه به وي بیلنس نو ځکه به زه څه کومه هغه بیلنس کوم نو په کار دی چې ټول نه مخکې ځان ته انبیلنس کیمیکل ایکویشن څه کومه ولیکم ښه سیکنډ پوینټ دا دی چې زموږ سره چې کاونټ د نمبر اف atoms of each element at both side मतलब reactant side او product side دویمه خبره دویم سټیپ دا دی چې کوم ایلیمنټس په دغه کیمیکل ریاکشن کې انوال دي مطلب ریاکشن یې کړی او پراډکټ یې جوړ کړی دی دغه کیمیکل مطلب دغه ایلیمنټس به اول ته څه کې انالایز به کړي چې یاره کم ایلیمنټ په دې کیمیکل ریاکشن کې انوال دی او د هغې سره سره به د هغې ایټمونه هم څه کوي آیډنټیفای کړي چې یاره د دې ایلیمنټ څونه ایټمونه په ریاکټنټ سایډ کې دي او څونه په پراډکټ سایډ کې دا به زموږ څه سي سیکنډ پارټ سي ها تھرډ نمبر چې کله ما ایټمونه څه کړه د هغې نمبر ما کاونټ کو او نو بیا به زه څه کوم تھرډ سټیپ لپاره راځم تھرډ سټیپ زموږ سره دی چې if the number of atom are different at both side write down the required number in coefficients که فرض کا د یو ایلیمنټس د ایټمونو تعداد ریاکټنټ سایډ کې چې کوم دی هغه د پراډکټ د ایټمونو تعداد نه برابر دا کم سایډ ته چې دغه ایلیمنټس د ایټم تعداد سره کم دی او څونه کم دی نو هغه حساب له هغې سره په کویفیشنټ کې څه کوي مینشن کړي فرض کا یو کیمیکل ریاکشن دی او په هغې کې 4 اکسیجن څه شوي دي انوالو شوي دي په پراډکټ سایډ کې زموږ سره څو دي 1 اکسیجن دی نو پراډکټ سایډ ته به زه څه جوړ کړم هلته به زه په کویفیشنټ کې د او سره 4 مینشن کوم ولیکم دا زموږ سره سره دا زموږ سره سټیپ نمبر 3 دی سټیپ نمبر 4 the most important step چې work with one element at a time په یو ټایم به د یو ایلیمنټ سره تعلق ساتي مطلب په کیمیکل ایکویشن کې اکثر داسې چل وي چې د دوه یا د دریو ایلیمنټس هغوی بیلنس نه وي مطلب دوه درې ایلیمنټس داسې چې د هغه ایلیمنټس د ایټمونو تعداد ریاکټنټ او پراډکټ کې برابر نه نو دغه درې وړه ایلیمنټس به موږ څه کوو دغه درې وړه ایلیمنټس به موږ د یو بل سره بیلنس کوو دغه ایټمونو به د یو بل څه کوو ایکول کوو خو ایټ ون ټایم په یو ټایم به د یو ایلیمنټ سره موږ کار ساتو او دوه به څه کوو نه دغه کوو مطلب د هغې سره موږ ډیلینګ نه کوو at one time only one element should be the deal په یو ټایم به موږ د یو ایلیمنټس ایټمونه څه کوو ریاکټنټ او پراډکټ سایډ ته بیلنس کوو چې هغه کله بیلنس شي نو بیا به سیکنډ ایلیمنټ څه کوو بیلنس کوو بیا به تھرډ اینډ سو آن خو په یو ټایم به دوه ډفرنٹ ایلیمنټس موږ څه کوو نه بیلنس کوو اونلی ون ایلیمنټس به په ون ټایم موږ څه کوو بیلنس کوو ښه نمبر 5 زموږ سره چې کوم دی نو بیلنس د ډایټامیک مالیکولز O2 N2 ایټسټرا اټ لاست دا یاد ساتئ که فرض کا په دغه کیمیکل ریاکشن کې ډایټامیک مالیکولز جوړیږي مطلب O2 پکې جوړیږي H2 پکې جوړیږي صحیح ده یا داسې کې N2 جوړیږي نو دا به په اول نه بیلنس کوي اول به نور ایلیمنټ بیلنس کوي او که بیا فرض کده ان بیلنس وو نو دا په اخر کې څه کوي بیلنس کوي اوس دې کیمیکل ایکویشن ته موږ ګورو نو دا یو ان بیلنس کیمیکل ایکویشن دی ولې ان بیلنس کیمیکل ایکویشن دی ځکه چې په دې کیمیکل ایکویشن کې موږ ګورو نو کاربن هایدروجن او اکسیجن سي هغه انوال دي ریاکټنټ سایډ کې د کاربن یو ایټم دی د هایدروجن 4 ایټمز دي د اکسیجن 2 ایټمز دي که زه پراډکټ سایډ ته وګورم نو په پراډکټ سایډ کې کاربن 1 دی اکسیجن پکې 2 دا دي او 1 د واټر سره دی نو څو شو 3 شو ها بیا پکې زموږ سره هایدروجن دی نو هایدروجن 2 په واټر کې انوال دي نو څو شو زموږ سره 2 شو نور هایدروجن پراډکټ سایډ کې نشته مطلب صرف 2 هایدروجن دي ها اوس د دې کمپیریزن به زه یو بل سره وکړم نو ریاکټنټ سایډ ته یو کاربن پراډکټ سایډ ته هم یو کاربن اوکې
हाइड्रोजन रिएक्टेंट साइड ته پور دی او हाइड्रोजन प्रोडक्ट साइड ته 2 دی मतलब په प्रोडक्ट साइड کې د रिएक्टेंट साइड نه 2 हाइड्रोजन कम دی ان بیلنس دی بیلنس نه دی ها ऑक्सीजन रिएक्टेंट साइड ته 2 دی او प्रोडक्ट साइड د ऑक्सीजन سره 3 دی मतलब په प्रोडक्ट साइड کې وس یو ऑक्सीजन د रिएक्टेंट साइड نه سره سیوا دی نو دا کیمیکل ایکویشن بیلنس کیمیکل ایکویشن نه دی دا اوس موږ څه کو بیلنس کو نو اول میزان د بیلنس کیمیکل ایکویشن ولیکي اول بزان ته څه کوي بیلنس کیمیکل ایکویشن انبیلنس کیمیکل ایکویشن سوري اول بس کوي unbalanced chemical equation plus O2 دا بس جوړي CO2 plus H2O اول میزان ته unbalanced chemical equation وکړو به من نمبر اف اټم کاونټ کړو دا غینه ماته دا پته ولګی دا چې بده chemical equation کې هایدروجن او اکسیجن سری دا بیلنس نه دي اوس if the number of atom are different که نمبر ډیفرنٹ دی دا غي سره بس چل کې دا غي سره با اق نمبر په کویفیشنټ کې موږ څه کو لګو ها هو بلې خبره ده چې دوی همیشه لپاره به داسې چل کوي چې د کم ایلیمنټس په کیمیکل ریاکشن کې یو پار انوالو شوی نو هغه به څه کوي لول به د هغې قصه ختموي هغه به لول څه کوي بیلنس کوي لکه په دې کیمیکل ایکویشن کې اکسیجن دلته م پیر شوی دلته م پیر شوی دلته م پیر شوی مطلب په دې کیمیکل ایکویشن کې اکسیجن 3 ټایمز څه شوی دی اپیر شوی دی خو که زه کاربن ته وګورم نو کاربن پکې صرف څه په ریاکټنټ سایډ کې یو ځل او یو ځل په پروډکټ سایډ کې یو ځل څه شوی دی اپیر شوی دی دا هایدروجن پکې دا دی او دا دی ون ټایم په ریاکټنټ کې ون ټایم په پروډکټ کې نو لول به کاربن او هایدروجن څه کو هغه بیلنس کو ها نو کاربن خو بیلنس دی خو هایدروجن ریاکټنټ سایډ ته سو دی 4 دی پروډکټ سایډ هایدروجن سری 2 دی نو 2 نه چې زه 4 جوړم نو 2 کې به ملټیپلیکیشن ورکوم نو H2O سبا څه ولګم 2 نو کوز زه وګورم نو ریاکټنټ سایډ ته 4 هایدروجن پروډکټ سایډ ته هم 4 هایدروجن نو هایدروجن څه شو هغه بیلنس شو هایدروجن خصه ختم شو هایدروجن بیلنس شو ها نیکسٹ او کاربن خو خپل الریډي بیلنس دی نیکسٹ اکسیجن نو اکسیجن ته زه وګورم نو ریاکټنټ سایډ ته سو اکسیجن دی 2 پروډکټ سایډ ته سو اکسیجن دی 2 دالي او په واټر مالیکول کې یو اکسیجن او دلته 2 مالیکولز اف واټر شو نو 2 2 ز 4 نو پروډکټ سایډ ته سو اکسیجن دی 4 اکسیجن دی او ریاکټنټ سایډ ته سو اکسیجن دی 2 نو 2 نه چې 4 جوړم څه چل وکما په کویفیشنټ کې با 2 ولګم اوس دې کیمیکل ایکویشن ته تاسو ګورئ نو په دې کیمیکل ایکویشن کې اوس 1 کاربن شو ها هایدروجن پکې څه شو زموږ سره 4 شو ریاکټنټ سایډ کې اکسیجن پکې زموږ سره 4 شو ها نو په دې کیمیکل ایکویشن کې اوس د بیلنسینګ نه بعد ریاکټنټ سایډ ته یو کاربن 4 هایدروجن او 4 اکسیجن پروډکټ سایډ ته اوس ګورو کاربن څه شو 1 اکسیجن سری 2 دالي او 2 دالي نو څه شو 4 هایدروجن پکې 2 2 ز 4 نو اوس په دې کیمیکل ایکویشن کې د ایلیمنټس د اټمونو تعداد د ریاکټنټ او پروډکټ سایډ ته څه شو ایکوال شو دا څه شو زموږ سره یو بیلنس کیمیکل ایکویشن ها دا یو بل ان بیلنس کیمیکل ایکویشن دی اوس به دا موږ څه کوو بیلنس کوو کیمیکل ایکویشن دی Fe یعنی آیرن پلس H2O دا جوړي Fe3O4 پلس H2 هایدروجن ګیس جوړي اوس که په دې کیمیکل ایکویشنز کې زه وګورم یو پکې آیرن ایلیمنټس دی هایدروجن ایلیمنټس دی پکې او اکسیجن ایلیمنټ دی پکې ریاکټنټ سایډ ته د آیرن د ایټم تعداد 1 دی د هایدروجن زموږ سره 2 دی او د اکسیجن سره 1 دی پروډکټ سایډ ته هم آیرن دی هایدروجن دی او اکسیجن دی پروډکټ سایډ ته د آیرن د ایټمز تعداد 3 دی د هایدروجن زموږ سره 2 دی او د اکسیجن زموږ سره 4 دی اوس که دې کیمیکل ایکویشن ته زه وګورم نو پر ریاکټنټ سایډ باندې د آیرن د ایټمز تعداد 1 دی او په پروډکټ سایډ سره 3 دی مطلب پر ریاکټنټ سایډ کې 3 آیرن سری هغه کم دي د پروډکټ سایډ نه نو اول به دا موږ څه کوو دا به بیلنس کوو ها بیا که زه هایدروجن وګورم نو ریاکټنټ سایډ ته د هایدروجنز ایلیمنټ د ایټم تعداد 2 دی او پروډکټ سایډ ته 2 دی نو دا سره زموږ سره بیلنس دی اکسیجن که ته زه وګورم نو په اکسیجن کې ریاکټنټ سایډ ته 1 اکسیجن ایټم دی او پروډکټ سایډ ته 4 اکسیجن ایټم دی نو اول به موږ څه بیلنس کوو اول به موږ آیرن بیلنس کوو نو ریاکټنټ سایډ ته څو آیرن دی 3 آیرن دی پروډکټ سایډ ته سره 1 دی نو 1 نه چې 3 زه جوړوم نو د آیرن سره په کویفیشنټ کې زه څه ولیکم 3 ولیکم اوس ریاکټنټ سایډ ته هم زموږ سره 3 آیرن دی او پروډکټ سایډ ته هم 3 آیرن دی نو آیرن زموږ سره څه شو دا بیلنس شو ها نیکسٹ زموږ سره مسله چا کې د اکسیجن کې د ریاکټنټ سایډ ته 1 اکسیجن دی او پروډکټ سایډ ته 4 اکسیجن دی ها اوس به دا بیلنس کوو نو دلته څو اکسیجن دی 1 اکسیجن دی نو دې 1 نه به زه 4 سم جوړم د واټر سره په کویفیشنټ کې څه ولیکم 4 ولیکم
نو په پور واټر مالیکولز کې اوس څو اکسیجني پور اکسیجني ها او پروډکټ سایډ ته هم سری پور اکسیجني نو اکسیجن هم څه شو بیلنس شو ها اوس که زه ریاکټنټ سایډ ته وګورم نو هایډروجن زما سره مخکې څو بیلنس شو اوس په دې بیلنسینګ اف کیمیکل ایکویشن کې هایډروجن څه شو هغه ان بیلنس شو اوس به دغه هایډروجن موږ څه کوو بیلنس کوو اوس په دې کیمیکل ایکویشن کې زه وګورم نو 4 2 8 سری هایډروجن دی هایډروجن ریاکټنټ سایډ ته سری 8 دی او پروډکټ سایډ ته هایډروجن سری 2 دی نو 2 نه چې 8 جوړو نو په کویفیشنټ کې باندې اس سره سولې کما 4 ولې کما نو دا ایکویشن زما سره څه شو یو بیلنس کیمیکل ایکویشن بس نیکسٹ زمونږ سره بل یو ان بیلنس کیمیکل ایکویشن ګیون دی کوم چې موږ څه کوو بیلنس کوو نو که په دې کیمیکل ایکویشن کې زه وګورم نو پوټاشیم هایدروکساید او فاسفوریک اسید ریاکشن کوي دی پوټاشیم فاسفیټ سالټ او واټر جوړ شوی دی په دې کیمیکل ایکویشن کې ریاکټنټ سایډ ته 1 پوټاشیم اټم دی او پروډکټ سایډ ته 3 دی مطلب دا زمونږ سره سره ان بیلنس دی اوس د 1 چې زه 3 جوړم نو دلته په کویفیشنټ کې زه څه ولیکم 3 ولیکم نو که اوس د کیمیکل ایکویشن ته زه وګورم نو لیفټ هینډ سایډ ته ریاکټنټ سایډ ته 3 پوټاشیم اټم دی او پروډکټ سایډ ته هم 3 پوټاشیم اټم دی نو پوټاشیم څه شو بیلنس شو اوس نیکسٹ موږ اکسیجن بیلنس کوو نو که اکسیجن زه وګورم نو په 3 پوټاشیم مالیکولز کې 3 اکسیجن دی او په H3PO4 کې 4 اکسیجن دی نو ور آل د اکسیجن نمبر سره زموږ سره 4 plus 3 is equal to 7 oxygen reactant side دی ها اوس پروډکټ سایډ ته زه وګورم نو په K3PO4 یعنی پوټاشیم فاسفیټ کې 100 اکسیجن دی 4 اکسیجن دی او په H2O کې 100 اکسیجن دی 1 اکسیجن دا څه شو 5 شو اوس په ریاکټنټ سایډ کې 2 اکسیجن سیوا دي رسنه پروډکټ سایډ نه نو دلته که زه د دې H2O سره 3 ولیکم او بیا وګورم نو اوس زموږ سره 4 په پوټاشیم فاسفیټ کې شو او په H2O په یو مالیکول کې 1 اکسیجن وي نو په 3 کې به زموږ څه شي 3 اکسیجن شي نو 4 + 3 7 نو اکسیجن هم څه شو زموږ سره بیلنس شو اوس هایډروجن ته زه وګورم نو په پوټاشیم هایدروکساید په 3 مالیکولز کې به 3 هایډروجن وي پلس په H3PO4 په یو مالیکولز کې 3 هایډروجن دي نو نمبر اف هایډروجن ریاکټنټ سایډ ته څه شو 6 شو که پروډکټ سایډ ته زه وګورم نو په 3 واټر مالیکولز کې هم زموږ سره 100 هایډروجن 6 هایډروجن دا هایډروجن هم زموږ سره څه شو بیلنس شو نو دا اوس زموږ سره څه شو یو بیلنس کیمیکل ایکویشن شو. Thank you so much. Stay at home and stay safe.